حاجی چپټر 16 اډیټ مونږ شروع کړو صحیح ده نو فرست پارت چې دی هغه مونږ ریکارډ کړو اوس سیکنډ پارت لرازو انفارمیشن ټیکنالوژي ان انټرنل کنټرول یعنی په انټرنل کنټرول کې انفارمیشن ټیکنالوژي آی ټي سره رول پلی کوي نو ډیفرنٹ ډپارټمنټس کې دا کار کوي لکه فاینانشل کنټرول سری چې فور ایگزامپل تا په داسې سیستم دی جوړ کړی دی چې هغه ستا سیلز چې دی هغه ډیټیکټ کوي فور ایگزامپل ورکړی دی چې many businesses have IT based sales leisure facilities IT والا تعالی وړي سافټویر درکړی چې پاغي باندې کسٹمرز خپل order چې هغه بوک کوي یا امپلویز چې دي کسٹمرز ته پاغي باندې سیلز کوي نو فور ایگزامپل د یو کسٹمر کریډټ لیمټ پوره شوی دی یعنی هغه ته 2 لک روپۍ پورې کریډټ الاود دی هغه نه خو نه دی الاود د دې کسٹمر 2 لک کریډټ پوره شوی دی دا سافټویر به اتوماتیکلی شو کوي چې دا کریډټ لیمټ فل شوی دی مزید سیلز ورته نه کیږي دغه شانتي زموږ سره اکاونټینګ سافټویرز والی د آی ټي کار دی دغه شان انټیګریشن والی یو افیس په دوبۍ کې دی بل چې دی هغه په انګلند کې دی بل په امریکا کې دی او ټول په یو سیستم په یو ټایم په یو ځای کار کوي نو دا ټول د آی ټي رول دی په فاینانشل اکاونټینګ کې صحیح ده خو دلته کې مونږه د انټرنل کنټرول په تھرو باندې په یا پاغي په پوینټ اف ویو باندې ګورو نو لیمیټیشنز د لګول دي کنټرولز د لګول دي په فاینانشل اکاونټینګ کې بیا په اپریشنز کې راځي نو په اپریشنز کې د آی ټي والا استعمال بیا چې دی هغه ډیر دی صحیح ده لګل ته کې ایگزامپل ورکړل زم سره سیلز سیستم دی یا سیلز ډپارټمنټ دی نو پاغي کې manufacturing business may have automated system that check each unit and reject any that are detective صحیح دی نو اتوماتیک سنسر لګیدلی او کوم ځای کې ډیفالت پروډکټ یې خراب پروډکټ یا صحیح جوړ شوی نه نو هغه په خپل ډیټیکټ کیږي او ریموو کیږي نو دا د آی ټي والا کار دی وسوي the protection of IT systems and software within the business ستاسو سره چې کوم آی ټي سیستم دی دا آی ټي سیستم خو اورال ستا کمپنی کې رول پلی کوي خو د دې آی ټي سیستم په خپل با پروټیکشن صحیح یو جنرال کنټرولز دی کم چې فزیکل پکې راځي یعنی فزیکل د ډیجیټل سکیورټي کیمرا لګول سکیورټي ګارد دی ودرولې کم چې آی ټي والا سافټویر والا فاینانس والا افیسز دی رومز دی هغه ته بل څوک نه زی دغه شانتي دا د بجلی بیک اپ لګول الکتریسيټي بیک اپ تاسو رښتې کې فور ایگزامپل تندر شي یا الکتریسيټي ډیمیج شي نو تاسو سیستم ودرېږي نه هغه رواني په بیک اپ باندې بیا هارډویر ان سافټویر کنفیګریشن دی صحیح ده نو تاسو را هارد فارم کې او سافت فارم کې دا سیستم انسټال کړی دی دا غي مانیټرینګ کیږي سروس ډیمیج راځي دا غي خیال ساتي بیا لوجیکل ایکسس هر یو کس ته تاسو نه ایکسس ورکړي چې څونه پوری داغه کار دی لکه اکاونټینګ سافټویر دی په دې اکاونټینګ سافټویر کې د سیلز فنکشنز ومي د پرچیز ومي د پریډیکیشن ومي د شان بانک ریکونسیلیشن ومي د شانتي فاینانشل سټیټمنټس ټرایل بیلانس لیجرز ومي نو ستا فور ایگزامپل جونیئر اکاونټنټ راغی نو هغه ته صرف ایکسس دونه چې کوم دغه کاری لکه فور ایگزامپل دا کار د بانک ریکونسیلیشن سره نو په اپ اکاونټینګ سافټویر کې داغه په یوزر باندې صرف بانک ریکونسیلیشن کولاوي کې باقی نه کولاوي نو تبا هر یو کس ته اترایزد ایکسس ورکړي چې ان اترایزد ایکسس څوک نه کوي سیستم ته ډیزاستر ریکوري نو تاسو سره بیک اپ پکار دی که فور ایگزامپل سره ریکوري تاسو ضرورت راشي نو په هغه ټایم کې تاسو به ضرورت دی بیا آوټپوټ کنټرولز دی صحیح ده نو آوټپوټ کې دا راځي چې this include control over who outputs such as reports or list are distributed to within the organization یعنی such کوم reports راځي نو هغه چاله راځي صحیح ده کم چې confidential information دی دا چاله راځي څنګه راځي د چانه ورته راځي نو په هغه هم ستا کنټرولي بیا ټیکنیکل سپورټ تاسو خپل آی ټي ډپارټمنټ دی اني ټایم تاسو ټیکنیکل مسلې راځي نو هغه به د دې ایشوز خیال ساتي صحیح ده نو دا اورال جنرال ټاپکس دا په تیرو چپټر کې دا ټولې خبرې الریډي می ایکسپلین کړې وي صحیح ده او د آی ټي په دی اډیټ چپټر کې سره رول نو یعنی چې آی ټي والم خبرې کو ټول اډیټ خبرې د خود په کې آی ټي مراد نه کړی دا د آی ټي رول شته په اډیټ کې خو لکه جدا پای ټي باندې خبرې کول دغه ضرورت نه هو بهرحال بیا راځي انفارمیشن پروسسینګ کنټرول کله چې زم سره د آی ټي سافټویر وغیرہ شته لکه ما چې تاسو د اکاونټینګ سافټویر خبره کوم صحیح ده نو دو تاسو وایي چې دا کنټرولز کوم خبره کو چې ستا انفارمیشن کمپلیټ ته اترایز دی آیډنټیفیکیشن کېږي چې کم کس دا انفارمیشن کې چینجز کولای شي کم نشي کولای کم ډیلیټ کولای شي کم ریکارډ کولای شي بیا ویلیډیټي د یوزر ویلیډیټي وسایل لکه فور ایگزامپل نوې امپلای راغی صحیح ده هغه تا یوزر ورکو استا فاینانشل سافټویر استعمالي اکاونټینګ سافټویر استعمالي نو هغه بیا جاب پرې خو دونو آیا د څه خو نه ده چې هغه جاب پرې خې دی او د خپل پرسنل اکاونټ نش دی هغه
دا یوزر استعمالي نو دی ویلیډیټي به ته ډېر خیال ساتي چې بس کم کس کار ختم شو دا غزه سره چې دا غي یوزر دا غنه ختم شي بیا فورنسیک چک انفارمیشن میتھمیټیکلی صحیح دی نه دی صحیح نو ته په دې نظر ساتي نو ورال دا سافټویر ته د خپل اخی چې ستا انفارمیشن کمپلیټ دی نه دی سو کټرایز دی سو نه دی سو آئیډنټیفاید دی سیستم ته سو نه دی صحیح دا کم کس یوزر چې کم ټایم پورې به کم ټایم پورې بنئ او باقي چیکینګ هم داږي کیږي صحیح دا نو په دغه سیم کنټرولز باندې چې دلته کې اگزامپل ورکړی دی چې بیچ ټوټل چیکس چې کله ته انوایسز پټ کې بیا ته د بیچز جوړ کې د اکاونټنټ یو دا ریسپانسیبিলিټی هم دی چې بار بار دا چیک کې یا ډبل چیک وکړي سو غلطي به کې نه کړي بیا به سیکوینس اورډر کې چیک کې نو لاست لیکچر کې ته ما دا پوره قصه کړې و بیا میچینګ ماستر فایلز ټو ټرانزیکشنز ریکارډ Master files or transaction records are matching processing on sales invoice to company price list to ensure the price is being applied are correct. صحیح ده ماستر فایلز هغه فایلز چې هغه الریډي تاسو را اپډیټ شوی فاینل شوی په سیستم کې سکیور پراته او بیا چې کم نوی راځي نو تاسو هغه سره کمپیر کې دغه شانتي فور ایگزامپل تاسو را د انوینټری یو لیست چې دا د انوینټری په دې قیمت په دې ریټ باندې ده او بیا په انوایسز کې کم ریټونه دي دا به دې سره کمپیر کې دا غینه سره ګران ارزان شوی خو نه دی ارثمټیک چیک یعنی کیلکولیشن به چیک کې پلس ماینس ملټیپلیکیشن دي صحیح کړی کني دي رینج چیک to ensure that data entered is within reasonable change range for example چې تبا په لګ لګ رینج کې چیکینګ کې لکه د ایگزامپل زدر کومه اکثر موږ دا دو فایلز چې دي دا غي د یو بل سره ریکونسیلیشن کو په وی لوک اپ فارمولا باندې صحیح ده یعنی دوه فایلز یو د بانک ډیټا را نه یو ست انټرنل ډیټا را بیا دوه ریکونسیلیشن ته کې چې ټرانزیکشن په بانک یا زموږ خطا شوی نه دی کنه نو هغه خو چې ډیلی کم ته کې هغه کیږي خو اکثر موږ د میاشتې ریکونسیلیشن کوو د میاشت پای کې به سونو په زرګاو ټرانزیکشن شي لکه ما چې به کله ریکونسیلیشن د میاشتې کوو پای کې به تقریبا 1,30,000 نه والا او د 1,70,000 پورې یعنی 2 لک پورې ټرانزیکشنز به په ټوله میاشت کې صحیح ده نو دا غیر ریکونسیلیشن بیا دي سي چې هغه به تا لکه فور ایگزامپل 10,000 رینج کې باندې د ټولو په جمع کتر ریکونسیلیشن کې به ډېرې غلطیاں نه راځي شي صحیح ده نو ته بیا لګ لګ ډیټا لې او دا غیر ریکونسیلیشن به کوم دغه مطلب دی ایگزیسټنس چیک صحیح ده د کدای خبره کړل چې ته به امپلوي ایگزیسټ کوي کنه کوي لکه فور ایگزامپل د لس امپلوي سیلری ورکول کیږي نو ته به امپلوي چیک کې چې واقعي زم سره په دې ډپارټمنټ کې لس امپلوي شته کنيشته صحیح ده نو کم فراډ والا چپټر چې ویلو پای کې ویلو چې امپلویز اکثر نه او دغه سیلری ورکول کیږي کم چې فراډ امپلویز نو هغه د پاره به فزیکل چیک کې بیا اترایزیشن چیک کې د ایکسپشن ریپورټینګ ایکسپشن ریپورټینګ به تاسو په ML2FT کې وایي د ایکسپشن ریپورټینګ مطلب دی چې کله یو ان ایکسپیکټډ کار وشي لکه نورمالي کم کار کیږي او دا غینه بدل یو کار وشي لکه فور ایگزامپل ستا نورمالي سیلز چې هغه د 1 لک روپو کیږي او په میاشت کې ستا سیلز 1.5 لک شو 1 لک شل زره شو 2 لک شو یا صرف 50 زره شو دا یو ان ایکسپیکټډ کار وشو صحیح ده نو ایکسپشن ولا کار وشو نو ته دا غیره پر ایکسپشن ریپورټینګ جوړ کې چیرې دا کار ولې دي سي شوی Management responsibility په overall audit کې د management responsibility صدان وي it is the director and senior management responsibility to establish proper internal control management within their company higher چې کوم managers دي دا responsibility دا چې هغه internal control چې دی هغه لاګو کی د دې responsibility چې دا statutory requirement هم دی یعنی قانوني requirement هم دی او normally چې کوم general corporate governance دی دا غي requirement هم دی دا ته قانون هم دا وایي چې تبا د خپل کمپنی د انټرنل کنټرول ساتي او ته ګورننس هم وایي بیا لیګل ریسپانسیبিলিټیز اف ډایریکټرز کمپنی لا ویریز فرام کنټری ټو کنټری کمپنی لا چې دا هر یو ملک کې بدل را بدلې او ډایریکټرز دا غو ریسپانسیبিলিټي چې اکاونټینګ ریکارډز پراپر طریقې سره پراته صحیح ده پریونشن اند ډیټیکشن اف فراډ بده کوي انټرنل کنټرول لپاره پراپر ریکوایرمنټ چې ضرورت دی به پوره کوي دلته کې یو اگزامپل راکړی دی د ټرنبل ریپورت not nameable in your exam مطلب دا د تاسو د exam سره ذکر نشته په هغه د پاره درکړی دی was issued in 1999 to give guidance to director how to comply with these sections of the UK corporate governance code this report again emphasizes that the board of directors is responsible for the company system of internal control نو هغه report کې دا خبره منشن شوی و UK corporate governance code کې دا خبره منشن شوی و چې کوم senior directors دی یا management دی د company د internal control لپاره responsible دي بیا د منیجمنت چې ډېر غټ رول دی چې دوی دا پالیسیز
ریګارډینګ ریسک اند کنټرول امپلیمنٹ کی او ټول امپلویز چې دي هر یو کس د خپل کار د پرسه اکاونټیبلی یعنی هغه ریسپانسیبিলিټي ورکړي دا چې دا غره ته تاسو هم کې صحیح ده مینجمنت شود ریپورټ ریګولرلی ټو د بورډ یعنی فور ایگزامپل کمپنی کې یو امپلوی دی او د امپلوی لته ریسپانسیبিলিټي ورکړي چې بانک ریکونسیلیشن نو د پاره د امپلوی ریسپانسیبل دی بیا د چې منیجر دی هغه ریسپانسیبل دا منیجر به بیا بورډ ته ریپورت ورکوي نو بورډ ته چې دی هغه ریسپانسیبل دی صحیح ده نو مطلب هر یو کس په خپل کاروم خیال ساتي او بیا چې کوم سینیئرز دی او د جونیئر د کاروم خیال ساتي بیا چې کله انوال اسسمنت اف انټرنل کنټرول کیږي یعنی کال په کال باندې مونږ د کمپنی انټرنل کنټرول چک کوو نو کوم نارمل سمال ټو میډیم سایز کمپنی چې دی هغه نه کوي صحیح ده هغه ته دا ضرورت نه ښکاري ځکه هغه ته دا څه کلیرلی پته یې کمپنی بزنس وړي کوي او چې کوم غټ کمپنیز دي ډیفرنٹ برانچز دي ډیفرنٹ چلنو ولنه دي نو هغه بیا د اسسمنټس کوي صحیح ده بیا به دا بورډ به ګوري چې کله انټرنل کنټرول اسسمنټ راشي نو هغه به ګوري چې یاره زموږ کمپنی ته سیګنیفیکنټ ریسک څه دي او هغه سیوا شوي دي که کم شوي دي بیا د مونیټرینګ دپاره موږ څه کوو مونیټرینګ یعنی چیک اپ ساتل چې هر څه څنګه روان دي Then پس بیا د incidents of any significant control failing or weakness that have been identified during the year او په دې کال کې داسې غلطي یا داسې ویکنس راښکاره شوي چې مخکې نه نو په هغې به نظر ساتل غواړي صحیح ده نو internal financial control is part of overall internal control internal control کې چې د internal financial control overall responsible دی کوم کې چې internal auditors راځي او دوی responsible دي بیا مونږ ته وایي چې although the auditors for example will be particularly interested in testing and reporting on the financial control the board is responsible for the controls in the company financial operational compliance control the exam the question the para دا یو پیراګراف ځان ته مارک کړئ د دې چپټر نه په دې کې ویلي چې کوم ستا فاینانشل اکاونټنټس دي هغه اسیم په خپل باندې ریسپانسیبل دي د خپل فاینانشل اکاونټنټ خو چې کوم انټرنل اډیټرز دي نو هغه پرټیکولرلی خاص د دې لپاره ناستي چې هغه ریپورټینګ ټیسټینګ وغیرہ مونیټرینګ او د دې خیال ساتي د فاینانشل کنټرولز او کوم چې منیجمنت دی یا بورډ دی هغه ریسپانسیبل دي د کمپنی فاینانشل اکاونټینګ لپاره د اپریشنل لپاره کمپلاینس لپاره نو اورال ریسپانسیبিলিټي د بورډ د بیا صحیح ده بیا راځي انټرنل او ایکسټرنل اډیټ څه ته وایي نو ګوره انټرنل اډیټر چې دا ستا د کمپنی خپل امپلویز دي دا تا هایر کړی دا ستا کمپنی کې په افیس کې ناسي او څونه چې فاینانشل اکاونټینګ کېږي کمپلاینس خبرې هغې باندې دوی چک ساتي چې یاره ډبل چیکینګ کوي چې څه غلطي نه ده شوي فراډ سکیم وغیره نه دي شوي ایکسټرنل اډیټر چې دا انډیپندنٹ راځي درېمنی کس ستا د کمپنی امپلوی نه دی د بهر نه راځي او ستا چیک اپ کوي چې ستا فاینانشل سټیټمنټس ټرو اینډ فیر دی او که نه دي انټرنل اډیټر ستا امپلویز دي ستا کمپنی کې وایي خو دا انډیپندنٹ یعنی د نور منیجرز یا د نور چا په دوی کې کار نشته ځکه چې انټرنل اډیټر کار دا دی چې دی به سیکیورټي چک ساتي دا څه چیکینګ به کوي نو که فور ایگزامپل دی انډیپندنٹ نه یو په خپل ازادي کار نه کوي نو بیا خو به سیلز منیجر فیک انوایسز جوړوي دله به ورکوي دی به څه نه وایي ځکه منیجر دی او دی انټرنل اډیټر دی نو دی ځکه انډیپندنٹ چې څوک هم کوم ځای کې هم څه مسلې نو د هغې به دی خامخا ریپورټ ورکوي ایکسټرنل اډیټر تھرډ پارټي دا بهرني کسان دي یا ستا کمپني ته راشي او فاینانشل سټیټمنټس چک کوي دلته کې څه ډیفینیشن راغلی دی ډیفرنٹ ځایونو نه انټرنل اډیټ وایي څه ته وایي نو تاسو دا ډیفینیشن زیادولو ضرورت نشته خو ځان پې صرف پوه کړئ صحیح ده انټرنل اډیټینګ چې دی دا اپریزل اکټیویټي دا اپریزل یعنی ته خپل اسسمنټ کمپلیټ کې په کمپني کې دنده اسټابلیش شوي ده د دې فنکشن صحیح د دې کار دی چې دا خپل اکاونټینګ ریکارډز ایگزاماین کوي یعنی چک کوي ایوالویټینګ کوي د هغې انالیسس کوي مونیټرینګ نظر پې ساتي چې دا افیکټیو دي که نه دي دا اډیټ پریکټس بورډ ګلاسري اف ټرمز حوالې سره دا خبره شوې ده صحیح ده نو تاسو ته نه د ډیفینیشن یادولو ضرورت شته او نه ته دې ضرورت شته دا صرف تاسو د پوهې لپاره یې ورکړلي چې تاسو مزید وپېژنئ چې انټرنل اډیټر کار څه کوي انټرنل اډیټینګ از انډیپندنٹ دا به انډیپندنٹ وي د چا په زور زبردستي نه وي د چا به ورسره کار نه وي objective assurance and consulting activity designed to add value and improve an organization operation لکه فور ایگزامپل نارمل یو اکاونټنټ دی که نه زه تاسو په دې خبره باندې پوه کړم د یو اکاونټنټ دی فاینانشل اکاونټنټ دی او دی بینک ریکونسیلیشن کوي نو دی به نارملی څنګه کوي د بینک نه چې کوم بینک سټیټمنټ راشي هغه به ایکسل ته کاپي کړي او کوم چې د سیلز سافټویر یا کوم چې سیلز انوایسز دي هغه به راوالي ایکسل کې به هغه ټول ولیکي بیا په ایکسل کې چې د څومره انوایسز لیکلي دي او څومره انوایسز چې بینک سټیټمنټ کې دي به دی ریکونسیلیشن صحیح شو انټرنل اډیټر به دا کار نه کوي تعالی چې هغه بینک سټیټمنټ راوالي او هغه به
دا سیلز ریپورت راولې به ریکونسیلیشن کوي نه هغه ته به ته د ایکسل سینډ کی هغه به دا ستا ایکسل چک کی چې ریکونسیلیشن صحیح شوی دی څه غلطي څه مسله څه مسټیټمنټ پکې نشته یو خبره دویم د کمپلاینس ته ګوري پرنسپلز ته ګوري چې کله دا فایل ته سینډ کی نو دی به تاسو چې دا ډیټا ته د کوم ځای نه راغستې نو دی ته به ورته چې دا خو د بینک سافټویر نه او د سیل سافټویر نو دی به تاسو چې دې سره خو پروف نشته ما ته به څنګه پته لګي چې دا د بینک ډیټا دا د سیل ده نو دی به تاسو څه وایي چې ته دې کار وکړه چې تا کوم بینک سټیټمنټ دا ډیټا ډاونلوډ کړی دا دا غینا فایل سند کا او ورسره د سیل سافټویر نه فایل سند کا یا سکرین شاټ وباسه هغه دی ایکسل کې اٹیچ کا چې په ایکسل کې څوک ستا بینک ریکونسیلیشن ګوري نو بل طرف ته به هغه پروف هم ګوري چې دا د دې نه ویلیوز راغلي دي صحیح ده نو د دوه په کار کې دا فرق دی بیا راځي مخې ته وای the objective of an external audit the external auditor سره حواله سره خبره کوي دا کار mainly د financial statement سره صحیح ده چې financial statement true and fair دي کنه دي دا چې د misstatement پکې نه دی شوی دا according to principles دي according to regulations دي according to standards دي بیا وای external audit is a periodic examination of the books of account دا یو قسم exam دی ستا د books of accounts internal audit ستا روزانه امپلوی دی روزانه هغه د انټرنل اډیټ خیال ساتي سپیسیفیکلی میاش په کلوزینګ کې کال په کلوزینګ کې د ایکسټرنل اډیټ ستا د روزانه کار سره او منتلی کار سره کار نشته هغه انولی ستا چې کوم سټیټمنټس جوړ شوي دي د هغې سره کاري صحیح دی نو اګین یې ایکسپلین کړي ده چې دی به پرنسپلز اکاونټینګ سټینډرډز کمپلاینس ته او دې خبرو ته ګوري ښه جی بیا تاسو ته وایي چې څه کی پوینټس به تاسو زده کوئ انټرنل اډیټ چې دی دا منیجمنټ دی نو دا خبره خو بار بار موږ وکړه چې دا په کمپنۍ کې خپل ډپارټمنټ دی بای ریپورټینګ ټو منیجمنټ دا به کمپنۍ چې کوم منیجر یا ته به ریپورټ کوي سروس کا مطلب سټیټمنټس وغیرہ دي نو دی به ډایرکټ منیجمنټ ته دا غي ریپورټ ورکوي ایکسټرنل اډیټ چې دا بای لا ریکوایرمنټ دی څنګه چې تاسو ته په لاست لیکچر کې ویلو چې کله هم کمپنۍ فاینانشل سټیټمنټس جوړ کړي نو دا د هغې پورې نه پاس کیږي چې تر څو پورې تا د ایکسټرنل اډیټ کړی نه چې ایکسټرنل اډیټ د دې کمپلیټ شي د اډیټرز نه دا پاس شي دا کریکشن ایډجسټمنټس پکې وشي دا غي نه پس به دا اپروف کیږي نو غواړو کې دا فرق دی صحیح ده بیا دلته کې یو ټیبل کې ډیفرنسیشن ورکړی دی انټرنل اډیټ چې د کمپنۍ منیجمنت ته ایډوایس ورکوي چې کوم ځای کې رسک دی کوم ځای کې مسلې راتلی شي د هغې حوالې سره ایکسټرنل اډیټر هغه شیر هولډرز ته او ده ته چې دی هغه ریسپانسبل دی هغو ته انسر ورکوي منیجمنت ته نه ورکوي لیګل بیسز انټرنل اډیټ که ته ساتي او که نه ساتي صحیح ده هغې ضرورت نشته خو بهرحال ته یې ورکړلي چې کارپوریټ ګورننس آف یو کې غواړي ریکمنډیشن دی کمپلسري نه ده خو ریکمنډیشن دی چې ستاسو د انټرنل اډیټ سي ایکسټرنل اډیټ خو ریکوایرمنټ دی هغه بای ګورنمنت هم دی بای پبلک کمپنیز او پبلک باډیز هم دی صحیح ده بیا سکوپ اف ورک یعنی دوی ایگزیکټلی څه کار کوي نو انټرنل اډیټر چې دی ستا اپریشنل اکټیویټیز ګوري یعنی ډے ټو ډے ایکسټرنل چې دی هغه سټیټیوټری ډیوټي ټو ریپورټ سټیټیوټ یعنی قانوني چې د کوم فرض دی هغه پوره کوي چې فاینانشل سټیټمنټس تا صحیح جوړ کړي کنه دي اپروچ یعنی مینلی د فوکس په څه باندې نو ستا کمپنۍ کې انټرنلی رسک څه دی یعنی کوم ځای کې ایشوز مسلې یا مسټیټمنټس یا چې دي غلطیانې کېدای شي د نظر په هغه باندې بیا دا چې دی د امپروومنټ دپاره ریکمنډ کړي چې دا موږ ته سمول غواړي بل طرف ته ایکسټرنل اډیټ چې دی دا رسک بیس دی یعنی ستا اورال ټرانزیکشن ستا فاینانشل سټیټمنټس هغه صحیح دي که نه دي دا میوزیک پکې کوم څه ولم ښه جي بیا راځي ریسپانسبیلیټي او اګین انټرنل اډیټر چې د ایډوایز اینډ ریکمنډیشن کمپنۍ ته صحیح ده انټرنل کنټرول باندې او کم چې دغه دی ایکسټرنل اډیټر نو دی ایډوایز نه ورکوي دواړو کې فرق وینئ انټرنل اډیټر ایډوایز ورکوي مشوره ورکوي که کمپنۍ په هغې کار کوي او که نه کوي د ده کار صرف ایډوایز ریکمنډیشن ورکول دي خو د اډیټر ایکسټرنل اډیټر چې هغه اوپینین ورکوي د اوپینین چې دی خپله رای ورکوي نو هغه رای یا اډیټ پاس یا فیل شي صحیح ده نو اډیټ کوالیفاید ورته وایي اډیټ کوالیفاید چې شي نو مطلب د هغې دی چې ستا په فاینانشل سټیټمنټ کې ایشوز دي نو کله چې اډیټ کمپلیټ شي نو اکثر به تاسو اډیټرز دي نه هغه ورکړي وي او اډیټ از کوالیفاید یا اډیټ کوالیفاید نه شو صحیح ده اوپینین سره راغی نو دغه میټر کوي د هغو په اوپینین باندې نو هغه زیات اثر لري او زیات امپورټنټ هغه دی ښه جي بیا ایکسټرنل اډیټ سره ریلیټډ څه خبر راځي چې دا به ستا انټرنل اډیټ پروسس هم چک کوي دې نه علاوه د به اوپینین ورکوي چې آیا ستا سټیټمنټس ټرو اینډ فیر دي که نه دي پراپرلی تیار شوي دي که نه دي صحیح ده دې نه علاوه the process is highly regulated to the those likely to place reliance on published accounts یعنی هغه کمپنیز هغه بزنسز چې هغه خپل اکاونټس پبلش کوي صحیح ده
or protected from poor or inconsistent auditing. د کار دی چې کوم اکاونټسونه شیر هولډرز سټیټمنټس ان اکاونټس دا پبلش کوي چې دا غي صحیح طریقې سره اډیټ وګوري چې دا په اډیټ کې یعنی په انټرنل اډیټس کې غلطي خو نشته یا په فاینانشل سټیټمنټس کې صحیح ده بیا وایي many organization typically large companies are legally required to have an external audit به خامخا پکاري بیا only certain people are legally allowed to external دا خبره ډیره ضروري ده څه خلک why only certain people are legally allowed to be external auditor هر یو کس external auditor نشي جوړې دی د لپاره خپل کسانی نو ظاهره خبره ده چې اډیټ ویلې اډیټ ایکسپیرینس یې غستې نو هغه اډیټري خو کومه کمپنۍ سره چې ته ایکسټرنل اډیټ کار کې دې کې باندې د ملګری سو کې نو په کې آشنایي نه بده په دې کمپنۍ کې کار کړی ځکه دا تھرد پارټي انډیپندنټي دستا ملګری او ستا آشنایي نو بیا خو تا غشان خپل اپینین نشي پاس کولای کړه وس ناشنا کس ته تا نه پیژنې ستا کمپنۍ نه پیژنې ته نه پیژنې هغه راشي خپل خبره په ډاټ سره کولای شي خپل خبره چې صحیح هغه کولای شي خو چې آشنا پکې راشي ملګری پکې راشي نو بیا به هغه شان اپینین هغه نشي ورکولای صحیح ده ځکه مرګتیا خاطر بکې دا خلکو دا غزي خاطر بیا کوي نو ایموشنلی هغه بیا خرابې دي شي انټرنل اډیټ ګورې په سٹارټ کې تاسو ته ما ویلي وسترته بیا د دې چپټر 16 غټه مسله دا چې دا سیم خبرې بار بار ریپیټ کړي اصل کې دا چپټر دونه لینتي نه دی دا سونه چې ښکاری تاسو خیال کړئ نن موږ یو څو خبرې دی بار بار ریپیټ کوو صحیح ده دا چپټر یو څو مین خبرې دي لکه انټرنل چیک څه ته انټرنل کنټرول څه ته وي انټرنل اډیټ څه ته وي ایکسټرنل اډیټ څه ته وي دوه کې فرق څه څوک د څه د پر ریسپونسیبل دی دا ستا اورال چپټر دی نو په انټرنل اډیټ موږ څومره خبرو کړو اگین و انټرنل اډیټ چې دا ستا اکاونټینګ سیستم دا غي افیکټیونس ګوري انټرنل کنټرول افیکټیونس مطلب صحیح کار کوي کنه کوي صحیح ده value for money audit looking at the economy efficiency and effectiveness of operations صحیح ده value for money audit مطلب دا دی چې تاسو انټرنل اډیټ او کله ایکسټرنل اډیټ راشي نو هغه خوشاله هغه ځکه خوشاله وي الریډي د دوی انټرنل اډیټ ته نو هغه چې انټرنل اډیټ سره انټرنل اډیټر یو خاص کار بل دا هم دی چې یو خو د کمپنی انټرنل خیالوم ساتي او ریکمنډیشنز هم ورکوي خو چې کله ایکسټرنل اډیټرز راشي هغه کال پس راځي کنه نو چې هغه راشي نو بیا هغه اسیست کوي ځکه انټرنل اډیټر ته ډیره ښه پته دی سیستم نو بیا هغه اسیست کوي هغه ته وایي چې یاره کم ځکه څه ایشوز مونږ تشتي او سنشتي او ارس څنګه دي نو انټرنل اډیټر بیا صحیح طریقې سره هغه اسیست کولای شي په دې باندې ایکسټرنل اډیټرز تم خبر آسان شي بیا مونږ ته وایي whether internal policies are being upheld internal auditor دا کاری چې کوم زموږ internal policies دی فالو کیږي کنه او دین علاوه anything else in the past there was no legal requirement of this ګورئ مخکې د external audit سره requirement نو internal audit ستا خپل مرزي دا چې ته کې او کې نه کې external audit چې کوم پرایویټ کمپنیز دي یعنی خپل شیرز هغه په سٹاک ایکسچینج نه خرڅي دا هغه لپاره هم ضروري نه دی چې هغه د سو کې ایکسټرنل اډیټس ته وکړي خو کومه کمپنی چې هغه پبلیکي او هغه شیرز په سٹاک ایکسچینج باندې خرڅي نو هغه چې کله اډیټ نه کړي دا هغه پوری داغو سٹاکس باندې لیست اوټ کیږي نه یعنی هغه شیرز نشي خرڅولای کې ډیفرنسز سری ایکسټرنل اډیټرز زیات چې دی هغه صحیح انډیپندنټي هغه ازادي هغه ته ډیره ای دا پاور سی وای دا ویلیو سی وای انټرنل اډیټر مونږ وایو چې هغه انډیپندنت دی خو بهر علاوه انټرنل سیستم کې منیجمنت کمیټي دا ویلیو چې اډیټ کمیټي جوړیږي کنه هغه ته جواب دی نو هغه شان انډیپندنت نه دی لیګل نو اگین ایکسټرنل اډیټ لیګل ریکوایرمنٹ دی انټرنل اډیټ لیګل ریکوایرمنٹ نشتی ایکسټرنل اډیټ اپوینټمنٹ به څوک کوي یعنی څوک به دا اپوینټ کوي چې دا کس په زموږ ایکسټرنل اډیټ کوي دا به د شیر هولډر د طرف راځي او د شیر هولډر ته ریپورټ ورکړي انټرنل اډیټرز منیجمنت چې دی هغه هایر کولای شي صحیح ده ځکه ایکسټرنل اډیټر چې دی هغه د منیجمنت کارکردګي ګوري صحیح ده نو چې منیجمنت ته ریپورټ کوي د منیجمنت کارکردګي کتي بیا څه فائدہ ورشوه نو شیر هولډر د خپل طرفه د ایکسټرنل اډیټر راولي او د خپل منیجمنت هم چک کوي او دا کارونه چک کوي بیا پروسس اینڈ ورک څنګه external audit controlled by law but mostly by audit standards audit the parish come standards the come procedures the dage mutabik kigi question rakade de why the internal audit is simply a necessary cost that must be incurred by a company and offer few tangible benefits for the organization no galat statement hai must be zaruri na da saka compulsory by law na de sahi da بل few tangible benefits نه د دې benefits ډیر نو دوه خبرې دي غلط ان دا statement غلط دی نو must be خبره نشتی کته کې جوړی کنه کې جمعي کا
بل کته کې نو فیو فائدې نه دي ډېر شه فائدې دي صحیح ده. بل کوېشن نازي وای why might a bank insist on external audit of a company accounts before lending money to the company. نو بانک چې کله تعالی لون درکې نو هغه بس تاسو چک کوي ایکسټرنل اډیټس به چک کوي. اکچولی مونږ نورمالي خبره کوو چې فاینانشل سټیټمنټ جوړ شو کنه خو فاینانشل سټیټمنټ دغه پورې نه جوړیږي چې تر څو دغه اډیټ نه پاس شوی. نو فاینانشل سټیټمنټ چې تر اټ کې دغه په سٹارټ کې لیکلي چې دا فاینانشل سټیټمنټس الریډي موږ څه کړی دي اډیټ کړی دي. لکه فور ایگزامپل موږ زموږ اډیټینګ په پی ډبلیو سی والا کوم چې بگ فور فرم دی صحیح ده. هغه به زموږ د اډیټس کول نو هغه به بیا موږ ته فایلز راولېږل په هغه فایلز به زموږ ټول ډاکومېنټس ورکړو. نو دا په یو فایل کې دنده چې بیلنس شیټ یې ورکړی بیلنس شیټ پروفټ اینڈ لاس کیش فلو ډیسکلوجر دا ټول یو پیج کنه او په دې کې دنده بیا ډېر زیات ایکسپلینیشن کړی ډېر زیات نوټس یې پرووایډ کړي ډېر زیات تفصیل ورکړی نو یو روغ بوک یې په جوړ کړی. فاینانشل سټیټمنټ بیسیکلی لکه زه بیلنس شیټ وایم نو بیلنس شیټ په یو پیج راغلی صحیح ده. او بیلنس شیټ شاته چې څومره خبرې دي دا ویلیو څنګه راغلي کم ځین راغلي نو هغه ټول هغه ایکسپلین کړي الریډي دا غي اډیټ پاس شوی دا غي نه پس دا بوک چې دی بیا ستاسو ایشو شي صحیح ده. اجي په شلم ځل باندې موږ ته وایي چې پرپز اف انټرنل اډیټ صحیح ده. نو هغه به سکپ کوي. کارپوریټ ګورننس حواله سره دا بار وایي چې کارپوریټ ګورننس شیر هولډر کې نه ولې او هغه د کمپنی د ټول کمیټیز د پاره د ټول کمپنی د چلیدو د پاره ریسپانسیبلی ظاهره خبره ده دوی د انټرنل اډیټ کمیټي د پاره د انټرنل اډیټرز د پاره ریسپانسیبلی صحیح ده. بیا فنکشن اف انټرنل اډیټس اگین فنکشنز اف انټرنل اډیټ نو کم چې نورمالي ډیلی کوم ډیټا مونږه یوز کوو انټر کوو دا غي ریکونسیلیشن کوو نو دا غي چیکینګ بیا افیکټیونس اف ریسک مینجمنت مطلب دی چې زموږ دا ریسک مینجمنت واقعي څه کار کوي څه فائدہ راکوي کنه راکوي. بیا یو ټاپک راکړل سټرکچر ان اپریشن اف انټرنل اډیټ فنکشن د دې سټرکچر وسنګ جوړیږي لکه څوک باډیټری څوک سب باډیټری دوه کار څنګه کوي. نو یو کې کارپوریټ ګورننس کوډ مونږ ته وایي چې کارپوریټ ګورننس سټیټ دیٹ کمپنی without an internal audit function should annually review the need for one. یعنی کومه کمپنی چې خپل انټرنل اډیټ فنکشن نشتی نو هغه بیا خامخا کال پس خامخا انولی او خامخا اډیټینګ خپل کوي. یعنی د نور د اوسه اډیټ ډپارټمنټ اډیټ ټیم نه خو یو کال پس خامخا چیکینګ کوي. بیا when there is an audit internal audit function the board should annually review its scope of work. بیا که فرض که تاسو انټرنل ډپارټمنټ شتي انټرنل اډیټر شتي نو په کار چې بورډ کال په کال د دوی بیا پرفارمنس هم چک کوي چې زموږ د انټرنل اډیټر سکار کوي او کاسي څه فائدہ راکوي کاسي. بیا ideally the internal audit function should be staffed with qualified experienced staff whose work is closely monitored by audit committee. نو ستا اډیټر شي دا qualified experience پکار دي او په دوی باندې هم ته چیکینګ مانیټرینګ ساتي. انټرنل اډیټ کې په دیرشم ځل باندې دوسه کار کوي. internal audit staff are typically expected to carry out a variety of tasks like internal control check کول financial reports check کول daily transactions check کول reconciliations check کول صحیح ده. دین علاوه misstatements کتل duplications کتل fraud کیږي نه کیږي صحیح ده دا چک کول کم ځکه چې د تخکاری دلته کې ریسک راتلی شي باغی خاص نظر ساتل داغي مانیټرینګ کول داغي فائدې او نقصان ته کتل. بیا د انټرنل اډیټ لیمیټیشن سړي یعنی د دوی ویکنس سره یو خدای ویکنس دی چې دا په کمنی کې دنده الریډي کار کوي نو کومګه ډیر وایو چې دا انډیپندنت هغه شان ازادي دوسره نشته. دویم که internal audit will only succeed if it is properly staffed and resourced. Internal audit به حالت تعالی صحیح فائدہ درکې چې دې کې qualified staff independently او پورا ازادي او پورا resources. بیا که internal auditors fraud identify کی صحیح ده نو کې دې چې دواغه شانتي خبره کولاو نه کی. لکه فور ایگزامپل زمون چې کوم منیجر او فاینانشل منیجر نو په دوبۍ کې هغه اول کار کوي as a senior accountant نو په کمپنی کې چې کوم دوه منیجرانو نو هغه د اونر سره فراډ کوي صحیح ده. نو کله چې هغه دا ریپورت وکړو نو هغه دوه منیجرز رالو هغه ته ډیت تھریټس ورکړل چې رنګ بتا نقصان به درورسو جانی نو هغه بیا مجبورن هغه هغه افیس اور سه پری خو دولار کوي صحیح ده. نو کنټنل اډیټر ته ډیر زیات ته چې آزاد دی خو هغه آزاد نه ځکه چا خلاف چې ته ګوري داغو اکار ګوري هغه ولډي ستاسو رقم نه کیدو خو پاورفل پوزیشن باندې دا د اډیټ کمیټي لیمیټیشنز دی. اوس چې دا لیمیټیشن به څنګه راکمیږي نو ظاهره خبره ده چې تدله as a voice at main board level یعنی چې اډیټ کمیټي ستا سترونګي په بورډ کې دوه आवाज اوریدل کیږي د سره پراپر ریسورسز پورا ازادي ور سره صحیح ده. بیا دینه پس راځي ایکسټرنل اډیټ پرپس سره صحیح ده. نو دلته کې خبره کړله
چې the purpose of external audit is set out the auditing practice board نو د پر خپل بورډ دی نو هغه د definition کړل چې external auditor to report their opinion on whether financial statement give true and fair نو بار مونږ وایو چې external auditor کار د financial statement سره چې آیا دا fair دي کنه دي صحیح ده د reporting framework څنګه دی یعنی د statements کوم چې principles دی هغه فالو کیږي نه فالو کیږي صحیح ده بیا موږ ته دلته خبره کړې ده چې an unqualified opinion a reported opinion that the financial statement do give are true and fair نو څنګه مخکې ما تاسو ته وویل چې د خپل opinion ورکي هغه مطابق یا qualified یا unqualified دا qualified opinion مطلب دی چې په financial statement کې څه مسلې دي او دا unqualified opinion مطلب دی چې financial statements دا ټیک ټاک دي مسلې نشته صحیح ده نو په دې نوم کې اکثر auditors یا accountants confuse دا qualified opinion مطلب دی چې audit دو دلته مسله ونیوه qualified opinion مطلب چې risk نیولای شوی دی unqualified opinion مطلب چې هر څه ټیک ټاک کې موږ ته صحیح شوز یا risk څه ښکاره نشو موږ کیچ نکړو ښه جی external audit وایي secondary objectives هم کېدای شي لکه first objective خو دا ده چې financial statement د هغې په fairness باندې د هغې په standards باندې هغه کار کوي خو دې نه علاوه دو چې کوم کار دی وایي the fact that employees of the company know that their work may be inspected by external auditors د external audit به تا دا فایده چې هر یو امپلای ته پته ده چې کوزدار څنګه کار وکړم خو وروسته به external auditor راځي به چیکینګ کوي نو د دې یېرې د وجې به خپل کار صحیح کوي دویم د دې external auditors په وجه باندې به کمپنۍ کې ډېر زیات صحیح امپروومنټس او سیسټم به راځي صحیح ده د کمې د وجې کنټرول به نور هم ټایټ کېږي نور به هم کنټرولز راځي external audit فایده سره یو فایده ده چې disputes between management may be more easily settled. For instance, a partnership which has complicated profit-sharing management may require independent examination of those accounts. For example, the two parties the یو بل سره issues دي مسلې دي نو چې کله external audit راشي external audit خو third party ده نو چې دی هر څه چک کړي او دی ورته ووایي چې دا څه مسلې نشته هر څه کلیر دي نو د هغو د منځ هغه ایشو هم کلیر شي صحیح ده نو سمپل مطلب یې دا دی چې دلته کې دوه پارټیز نه علاوه کوم ځای کې چې دوه کسان دي د هغو د یو بل سره مسلې ځکه هلته کې جج نه وي هلته کې دریم کس نه وي چې دروغ وکړي یا ده ته د خپل پوینټ آف ویو د دریم سایډه خبره وکړي نو دا دې کې یو هیلپ کوي دویم major changes in ownership may be facilitated if past account concern qualified reports for کله چې اونرشپ چینج کېږي لکه فور ایگزامپل د کمپنۍ اونرز نور څوک اوس او دا کمپنۍ خرڅ کړه او نور اونرز راځي نو آیا هغه په دې کمپنۍ د دې په فاینانشل سټیټمنټ د دې په منیجمنت ټرست کوي که نه به کوي نو هغه به اسان کار داسې وکړي چې هغه به د دې کمپنۍ د تیرو کلونو اډیټ ریپورټس راولي نو چې کله هغې کې لیکلي چې دا انکوالیفاید اډیټ ریپورټ دی یعنې فاینانشل سټیټمنټ هر څه صحیح دي نو د هغه به په دې کمپنۍ ټرست سیوا شي چې او بس دا کمپنۍ مې اغوستې خو صحیح ده دا چې کله شیر هولډر علي شیر هولډر چې کله شیرز علي پیسې انویسټ کوي نو هغه هم ستا د اډیټ ریپورټس ګوري نو چې دا انکوالیفاید نو د هغه هم تسلي وشي بیا وایي اپلیکیشن ټو تھرډ پارټیز لکه بینک سره ستا لین راشي یا سپلایر سره یا کسټمر سره یا هر چا سره نو هغه ته چې خپل دا ایکسټرنل اډیټ ریویو وګوري نو د هغه هم ټرست په تا باندې راشي اوس مسله دا ده چې کله ته ایکسټرنل اډیټر راولې لکه ما تاسو ته بګ فور وایي که نه موږ بګ فور سره به کار کوو د هغې نه مخکې یو بله اداره وه د هغې سره به کار کوو نو هغه چا پېژندم نو خو اډیټرز وو بس موږ له به کار کوو صحیح ده نو چې کله پی ډبلیو سی کار شروع کو نو ته بیا لکه په ډاډه زړه باندې خپل فاینانشل سټیټمنټس نورو خلکو ته ښووی شي پی ډبلیو سی بګ فور دی نو چې بګ فور ستا اکاونټینګ چک کړی دی او انکوالیفاید دی چې مطلب هر څه ټیک ټاک دی صحیح دی نو خامخا بر باندې بل کس بیا ټرست راځي صحیح ده نو چې څونه په فیمس څونه په نون ځینې تا ایکسټرنل اډیټرز راوستي نو دونه خلکو په تا باندې ټرست سیوا ایکسټرنل اډیټ ډیس ایډوانټیج څه دی نو یو خو په دې کې فیس لګي پیمنټ لګي خرچه پې راځي نو هغه به پې خامخا راځي دې ته خو زه ډیس ایډوانټیج نه یم دې ته زه انویسټمنټ وایم صحیح ده دویم راځي audit involves the client staff and management وایي دې له به ټایم ورکوي ایکسټرنل اډیټ چې میاشت نه واله 2-3 میاشتو پورې دې لګیایي څونه کار ډېري یعنې څونه غټه کمپني دونه پې دو ټایم لګي خو دو ډېر زیات ټایم لګي ځکه هر څه چیکینګ کوي او هر څه چې چک کوي نو میاشت 2-3 پې لګي نو ټایم کنزیومینګ دی او پیسې پې لګي نو دا دواړه ماته ډیس ایډوانټیج نه ښکاري دا د کمپنۍ بهتري دپاره ده صحیح ده Test your understand number 5 internal audit may be carried out by employees of the company being audited or may be carried out by external accountants who are paid for delivering this service دواړه یې کولی شي ښه
یعنی انټرنل اډیټ ته په خپل امپلایز هم کولی شي او د بار نم کس راوستي شي به دله مو کې دې کې څه مسله نه انټرنل اډیټ بای لا ریکوایرمنت نشته نو کته پر چا باندې بیا وای نه لارج کمپنیز ټو هوم ډو انټرنل اډیټرز نورمالي ریپورټ نو اډیټ کمیټي ته بکې صحیح ده کم چې زم سره د ان ای ډي نه جوړ شوی نون ایگزیکټیو ډایریکټرز انټرنل کنټرول او اډیټ د دوه یو بل سره معامله ده نو وای انټرنل کنټرول انټرست د ایکسټرنل اډیټر نو څنګه خبره چې ما په سٹارټ کې کوله چې الریډي ستا انټرنل کنټرول شته ستا انټرنل اډیټ کمیټي شته ستا انټرنل اډیټر شته نو دا ایکسټرنل اډیټ انټرست کوي یعنی خوشاله هغه مطمئن چې زه کار به اسانه لګي تاسو په خپل سوچو کې تاسو یو ځای ته ځئ اول ته کې مخکې بل څوک نه تللی چکینګ نه کړی زمې نه برابر کړی او ته زه میلمه لاړ شي نو ته به څه په خپله بیا سمې که نه سمې خو چې الریډي هلته کې یو کس اوسېږي او ته بیا ځې نو ته مطمئن یې که نه زړه دې ډاډ چې یاره بس څه ناڅه به برابر وي نو دغه حساب د انټرنل اډیټ او د ایکسټرنل اډیټ دواړو حوالې سره خبره کړله چې the operation of internal control should ensure the completeness and accuracy of accounting records. If the auditors are satisfied that system's internal control is functioning properly, there is therefore reduced risk of error. نو چې کله ستا internal audit خپل کار صحیح کړی مطمئن نو مطلب هلته کې رسک به کم راځي. It is very important to the auditor to establish what system of internal control exists and then to test the system to find out whether it is working properly. یعنی کم زموږ به انټرنل کنټرول سه یا به کار څنګه کوي بیا به د دې ته چیکینګ مانیټرینګ کوي چې یاره دا صحیح کار کوي که نه کوي. Another reason the auditor needs to consider the adequacy of the accounting system. Adequacy لکه څنګه چې ما تاسو اگزامپل درکو چې ستا سره ډاکومنټس پوره دي ستا سره هر څه په سیکوینس کې دي هر څه په order کې دي نو چې دا adequacy ستا سره هر څه پوره یعنی نو هغه ته اسانه وي صحیح ده بیا by recording and the accounting system and checking its operation by test of control the auditor can reduce the amount of detailed substantive procedure. نو دا خبره یو چې ستا الریډي انټرنل اډیټر شته انټرنل کنټرول شته او تاسو هغه سټیسفاید دي نو چې کله ایکسټرنل اډیټر راشي هغه ستانه بیا دونه فیس هم نه اخلي صحیح ده ځکه هغه ته پته چې زموږ په سر به دونه کار نه وي خو چې کله ستاسو انټرنل اډیټرز نه وي ستا فاینانشل اکاونټینګ سیسټم مکمل ګډوډي او هغه راشي هغه به دا ټول کار په خپله باندې کوي نو هغه ته دا ډېر ګران وي صحیح ده نو ځکه هغه څه کوي هغه شانتي فیس هم بیا ډېره دي صحیح ده بیا راځي why internal control interest the internal auditors the interest internal auditor car internal control دی نو خامخا غي د پر responsible دی صحیح ده نو څنګه خبري again repeat کړی دي دغه paragraph چې skip کړي خجی بیا راځي ensuring the effectiveness of financial procedure موږ د effectiveness په څنګه ګورو یعنی موږ ته څنګه پته لګي چې زموږ internal financial procedure صحیح دي نو ظاهره خبره ده ستا assets باندې بې ځای کېږي ستا پیسې باندې بې ځای کېږي تا ته به نقصان نه رارسي ستا expenses باندې سیوا کېږي صحیح ده ټول چې دی هر څه به ستا په کنټرول کې نو تا ته په خپل باندې پته لګي چې یاره زموږ سیستم افیکټیو دی صحیح ده فراډ باندې کېږي مسټیکس باندې راځي نو دا به شو کوي چې یاره ستا سیستم سره هغه افیکټیو دی انټرنل کنټرول ان بزنس ابجیکټیوز خاجي دا ټایم آلموست ختم دی او دغه یو ټیبل دی د صحیح نو په نیکسټ لیکچر کې به بیا ایکسپلین کوم صحیح خاص پکې څه نشته خو بهرحال کارپوریټ ګورننس حوالې سره خبره کړله نو یو منټ نه کم ټایم دی نو ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې به دا یو ټاپک وکړو او بیا مخې ته ځو صحیح ده چپټر 7 موږ ته پاتې شو نو ان شاء الله هغه به سیټرډې نه شروع کوو به درې څلور کلاس نیسي نو ان شاء الله هغې سره به دا وکړو صحیح ده تاسو دا چپټر خامخا ریډ کړئ ګران پکې څه نشته خو دا چپټر لینتي ځکه دی چې بار خبرې ریپیټ شوي دي یو څو مین خبرې دي هغه یې زده کوئ د دې کوېشنز چې دي هغه ډېر پریکټس وکړئ ایګزام لپاره دا امپورټنټ دی صحیح ده او که صحیح نو بیا تپوس کوئ انشاءالله نیکسټ کلاس کې ملاقات کېږي د الله په امان مننه سر خیر